د سیشن به پورس د بلوچستان یاله د سر شار کوټي پر جوائنټ سړک د اف سی چیک پوسټ ته چیرمه په بمی چاودنه کې د دوو پولیسو اسکر و او یوې شزینه په ګډون شپشتنه ټپیان سوي د چارواکو په وینا د لاسي جوړ سوي بم چاودنه هدف د پاکستان بیرغ او بیجونه خرڅون کې وو ټپیان یې د کوټي سیول روغتون ته وړي چې حالت یې خوندې شول کېږي مله پاس حياته چه پېښه شپک ټپیان یې راوړي دوا پولیس اسکر یوا خزینه او درې نور کسان وو دا سه ښکاری چې بم ور باندې غورځول شوای دی د پیخې لزای سره نږدې ریډي چلوونکی هم لږ خوښ شوای وو خو دا محل ټول خدي لیکن ایک بھی کوئی سیریس عمر نہیں دا یاد برید زیمواری کمچانه دا منلی خو پارون دا دوشن بی پورز دا کوٹی پرسری ابسلک دا اف سی پوستی تا نزدی پلاسی بمی برید که دو اف سی اسکر جو بلسی بو بل لوری تا دا بلوچستان دا کلات پا منگوچر سیمه که وصلوالو دا اف سی زواک دو اسکر پدا زو گزلی دا لیوی زواک چارواکو پیش تاید کری او ویی لیه دا اف سی اسکر هاگه وقت و جلسی بی چه کل دوی نزدی بازارگوٹی تا دا سودا اخستلو لپاره پر موترسایکل روانو دا یاد و دوارو پیش و زیمواری نا قانون گرزول سوی بلو بلتون غشتون که وسلواله ډاله بیلی منلی ده د بلوچستان صوبې د ترهګرۍ ضد محکمې پولیسو یا سی ټی ډی داوا کړي چې د بلوچستان په پښتون میشته ضلعه ژوب مرغه کبزی سیمه کې د وسلوالو پر ضد په عملیاتو کې په ځوابي ډزو کې درې ترهګر وژلې دي د سی ټی ډی په جاري کړل سوي بیان کې لیکل سوي چې د عملیاتو پر وخت دوه امنیتي عسکر هم زوبل سوي دي وایي په نشته کې زوبل سوي عسکر د علاج لپاره نږدې روغتون ته وړل سوي دي پولیسو ویلي وژل سوي له ترهګرۍ ډلې سره تعلق لري خو په دې اړه نور تفصیل نه دی خبر کړی د ژو په ګډون په پښتون میشتو سیمو کې په دې وروستیو کې په ترهګریزو پیښو کې زیاتوالی راغلی د پاکستان پوځ داوا کړی و چې د جون پر 12مه د شپې ناوخته ترهګرو د ژو د پوځ پر چاوړی برید کړی وو نه پوځیان پکې وژل سوي او 14 نور جوړ سوي وو پوځ د دغه برید پر مهال د 5 برتګرو د وژلو داوا هم کړی و د برید ځموري د تحریک جهاد پاکستان په نوم ډلې منلی و تر دې وړاندې د مای پر 12مه په ژو کې د جمعه اسلامی پر امیر سراج الحق ځانمرګې برید سوی وو سراج الحق له هغه برید روغ وتلې خو د هغه د ګوند 15 فعالین پکې جوړ سوی وو د جولای پر 2مه د بلوچستان او پښتونخوا صوبې ترمن د شیرانی ضلع په دهنسر سیمه کې د پولیسو پر تاړه په ډلیز وسوال برید کې د دریو پولیسو او یو اف سی اسکر د وژل کېدو او په ځوابي ډزو د یو وسوال برېدګر د وژل کېدو داوا سوی وو د دې پیښې ذمہواری تحریک طالبان پاکستان منلې وو د پاکستان د شخړو او امنیتي مطالعاتو انسټیټیوټ PICSS ریپورت چې په بلوچستان کې پر روان کال 2023 کې د ترهګرۍ تر 15 اتیا زیاته پیښې سوي دي په کې تر یو سل ډیر زیات تنه وژل سوي او تر 200 زیات ټپیان سوي دي په وژل سوي او ټپیانو کې زیات شمیر د امنیتي ادارو د عسکرو دی په ریپورت کې ویل سوي په بلوچستان کې په 2023 کال کې په ترهګرۍ جبریدونو کې زیاتوالی راغلی دی حفیظ الله ستوري شیرانی وی او ای ډیوا کوټه